بیا هم زه مسلم وردګ یم غواړم چې تاسو ته د آلماني ژبې د A1 نیوو د کانورساسیون او یا هم د محاورې بخش د دریم درس څلورمه ویډیو تاسو ته وړاندې کوم چې د دریم درس څلورمه ویډیو ده د Das Excursions Program په باره کې باندې یعنی د یو سیر توریستي، یو سیر علمي او یا هم په بازار کې وایي چې اکسکورسیون پروګرام سیر ته وایي. د سیر یو پروګرام دی که نه. د سیر یو پروګرام یعنې په دې معنا چې په آلمان کې او په نورو هیوادونو کې هم شاید وي خو په آلمان کې شته. دلته کله چې تاسو که چیرې آلمان ته راشئ او یا هم په آلمان کې وئ نو دلته بعضې خپل مشخص ځایونه لري چې هلته یو مشخص بس ولاړ وي چې هغه تاسو ته د ښار چکر درکوي، یعنی تاسو په ټول ښار باندې راګرځوي، شاید خپل ټیکټ او یا هم خپل قیمت د ټیکټ ولري، خو داسې یو پروګرام چې هغه یا سیر علمي وي او یا هم د ښار لیدنه وي. اوس دلته د ښار د لیدنې یو پروګرام دی، د هغې په باره کې باندې خبرې کوي. اوس راځو دلته وایي چې لومړی دلته ما لیکلي Seite 132 und 133 یعنی صفحه صفحې ته وایي پیج صفحه 132 133 صفحه د Studio D1 کتاب، یعنی دا د آلماني ژبې د کتابونو یو سیریز ده، یو لړۍ د کتابونو یې ده. د Studio D کتاب چې مشهوره کتابونه دي د هغې 132 او 33 صفحه، یعنې تر اوسه پورې چې موږ تاسو کوم درس ویلی هغه موږ تاسو دا Studio D کتاب تقریبا 185 دغه شاوخوا صفحو پورې دی چې موږ تاسو یعنې تر اوسه کومه ځایه پورې مو چې درس ویلی ته 132 او 33 صفحې پورې موږ تاسو دلته مخته تللي یو. اوس راځو په هغې کې یو په بازار کې یا د بازار لیدنې یو پروګرام هغه یې ورکړی دی، راپور یې ورکړی یا د هغې په باره کې معلومات ورکړي دي. دلته وایي چې بیا هم دلته ګورئ ما دان او داناخ ما پکې دلته ګورئ دغه دی داناخ ما پکې په سره خط باندې هغه کړي، یعنې د دې په واسطه سره تاسو کولی شئ چې کوچني متنونه ولیکئ. او څنګه یې ولیکئ دا یو مثال دی. مخکې په تیر درس کې مې هم تاسو ته یو مثال لکه د ادرس په برخه کې درکړی و. اوس دلته بیا هم یو مثال دی د سیر په باره کې، یعنې بازار کې د بازار لیدنې په باره کې باندې. اوس دلته وایي چې Wir haben ein Exkursionsprogramm، وایي موږ یو د سیر پروګرام لرو چې هغه نوم یې دی برلین زین، یعنی برلین زین ووینئ یا برلین لیدنه یعنی په برلین کې دا پروګرام دی دلته او نوم یې دی د دې پروګرام د برلین لیدنه. Wir werden am 23. Februar um 8:15 abfahren aus Busbahnhof Jena und werden in bekannte Hotel heißt Pashto وایي چې موږ به په 23 تاریخ د فبروري میاشتې 4:09 یعنې په پاوکم 9 بجې باندې او یا هم په 8 بجې او 45 دقیقو باندې abfahren aus Busbahnhof Jena وایي موږ تاسو به abfahren یعنې سفر کوو، د سفر شروع به کوو یا سفر به کوو aus Busbahnhof یعنې د بسونو د سټیشن یا د بسونو د اډې څخه بانوف
یعنی سټیشن یا اډه ورته ویلی شو. یعنې د بسونو د اډې څخه چې هغه د ینا یعنې د ینا د بسونو د اډې څخه به موږ تاسو سفر کوو یا سفر شروع کوو. und werden in bekannte هوټل او بیا به په یو مشهوره هوټل چې هایست نومیږي برید سټار یعنې برید سټار یا برید سټار نومیږي. په هغه کې به پروشتوکن ناشته یا د سهار چای د پروشتوکن یعنې هلته به بیا د سهار چای خورو. dann وروسته بیا werden wir halb zwölf وروسته به بیا موږ تاسو په halb zwölf یعنې په 11 بجې باندې موزیم besuchen موږ تاسو بیا د موزیم څخه لیدنه کوو. او neben das Museum ist Red Onion Restaurant وایي څنګ ته د موزیم دی ریډ اونین د ریډ اونین په نامه باندې یو رستورانت. dort werden wir Mittagessen essen وایي هلته به موږ تاسو د غرمې ډوډۍ خورو. بیا ورته وایي چې dann werden wir Brandenburger Tor, Berlin Mauer und den Stadtpark besuchen. او وروسته به بیا وایي موږ تاسو د براندنبرګر تور یعنې د براندنبرګ دروازه چې په برلین کې یو مشهوره تاریخي دروازه ده د هغې څخه به لیدنه کوو. او برلین ماور یعنې برلین دا دروازه او بیا هم برلین ماور یو دیوال و چې د شرقي او غربي آلمان ترمنځ چې کله دا په دوه برخو باندې سره ویشل شوی و دغې دیوال په واسطه باندې سره ویشل شوی و. یعنې وایي بیا به د برلین ماور بیا به دغه برلین د دغه دیوال څخه لیدنه کوو. und die Stadtpark besuchen او بیا به هم د Stadtpark څخه besuchen یعنې لیدنه کول. یعنې دلته وایي چې dann werden wir Brandenburger Tor, Berlin Mauer und die Stadtpark besuchen وایي بیا به موږ تاسو د براندنبرګ دروازه د برلین دیوال او د شهري پارک یا د پارک شهر څخه به موږ تاسو لیدنه کوو. او بیا danach werden wir 20 Uhr Rückfahren او بالاخره په 8 بجې باندې به موږ تاسو Rückfahren دوباره یا بیرته سفر کوو. بیرته سفر کوو یعنې واپس به بیرته ځو. یعنې اکسکورسین پروګرام نور ختم شو. سهار په پاو کم 9 بجې شروع شو او په ماښام 8 بجې باندې ختم شو. نو وایي Rückfahren موږ تاسو به بیرته واپس به موږ تاسو سفر کوو یعنې ځو به بیرته. und zurück zu Hause gehen Rückfahren und zurück zu Hause gehen وایي موږ تاسو به بیرته سفر کوو او واپس به ځو zu Hause gehen کور ته. ښه یعنې دلته د دې اکسکورسین پروګرام څخه د دوی اصلاً مطلب دا دی چې څنګه تاسو کولی شئ د dann او danach په واسطه سره تاسو دغسې یو کوچنی متن جوړ کړئ او د دغې په واسطه سره تاسو داسې یو متن جوړ کړئ چې دا کیدای شي د تاسو د schreiben برخې یعنې د امتحان کې د لیکلو د برخې د یو برخه وي. دا یعنې په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ مثلا تاسو ته یو سوال راوړي چې تاسو د داسې یو متن ولیکئ د یو شي په باره کې باندې. مثلا درته وایي چې د فوتبال یا د فوټبال په باره کې باندې تاسو یو متن ولیکئ چې حد اقل 10 لغته پکې وي یا 10 کلماتو څخه تشکیل وي. نو تاسو کولی شئ چې مثلا دغسې یو کوچنی متن چې البته په دې کې د کلمات زیات دي داسې یو کوچنی متن تاسو د فوټبال په باره کې باندې ولیکئ چې په هغې کې تاسو مثلا ووایئ چې zuerst به موږ تاسو دا شی کوو بیا dann به دا شی کوو dann دا او danach بیا هم بالاخره دا شی. نو دلته اوس تاسو ته یو Hausaufgabe یا homework او یا هم کورنۍ دنده یا وظیفه تاسو ته درکړې ده.
دې کې موږ تاسو دلته وایي چې Gestern hast du Exkursionsprogramm یعنی دغه پروګرام وکنه، یعنی تاسو یو څو نفرو مثلا دغه پروګرام کې برخه واخیستله او دا پروګرام یې وکړ، یعنی د اکسکورسیوم یعنی د ښار څخه یې لیدنه وکړه. دغه برلینزین یعنی برلین لیدنه پروګرام چې د سیر یو پروګرام و، دغه کې برخه واخیسته او دا ځایونه یې ولیدل. اوس د تاسو د جملې څخه یو دوست پاتې دی، یو دوست ونه شو کولی، یو ملګري ونه شو کولی چې په دې کې برخه واخلي، نو تاسو هغې ته د دغې په باره کې باندې قصه کوئ. تاسو ورته قصه کوئ، هغه به تاسو څنګه لیکئ؟ دا یې تاسو ته یو هغه درکړې ده، یو کورنۍ دنده یې درکړې ده. دلته Hausaufgabe یعنی کورنۍ دنده یا وظیفه او یا هم کورنۍ کار او انګلیسي کې ورته هوم ورک وایي. Gestern hast du Exkursionsprogramm یعنی پرون تاسو درلوده ein دلته کې ولیکو ein Exkursionsprogramm تاسو یو د سیر یا د لیدنې یو پروګرام درلوده چې یعنی دغه پروګرام و. Aber Ahmad konnte nicht kommen ولې احمد ونه شو کولی چې راشي. Schreiben Sie ihm وایي هغه ته ولیکئ ein Postkarte oder E-Mail وایي هغه ته یو پوسټ ولیکئ او یا هم ایمیل ورته ولیکئ und erzählen über die Exkursionsprogramm او د دغه اکسکورسین په پروګرام په باره کې هغه ته erzählen یعنی قصه ورته وکئ. اوس تاسو به د دغه ساختار یا جوړښت په کومک سره تاسو همدغسې یو هغه ولیکئ، د دغه پروګرام په باره کې باندې یو متن ولیکئ او بیا یې خپل یو دوست ته دوی ویلي چې تاسو ورته ولیږئ، خو تاسو صرف ولیکئ چې تاسو څنګه کولی شئ ولیکئ او که نه. تاسو مقصد د دوی صرف دا دی چې تاسو وکولی شئ او ولیکئ. نو دا و د دریم درس اخرنۍ ویډیو. د هیله کوم چې تاسو په دې باندې سر خلاص شوي وي او په باندې به پوهېدلي وئ. د نور درسونو دپاره او نور ویډیوګانو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ.